سابقوا الى مغفرة من ربكم يو بل مخكوالي وكي الى مغفرة مغفرة طرفتا من ربكم جستاسو در رب طرفنا اغا مغفرت ده يو بل مخك شي چمن اغا مغفرت تورسيگو توي چ زور اسيگم زو چ زور اسيگم اپدي مسابقه کے بل خير سر طول رسي وجنتن او جنت طرف تسبقت کہ یو بل سر مقابله پ جنت کیو کہ جز جنت ہو گٹ ارضها كعرض السماء والارض چ دا غی پلان والے لکد اسمان او د زمکه د پلان والی پ اندازہ دے ایدی دا مطلب نہ رے چم دو نہ دے خو انسان چ زیات نہ زیات د یو وسعت بارہ کے فکر کوی شنو وی د زمکه او د اسمان عمر اللہ تعالی پدر چ سن لوے وعدت للذین امنوا بالله ورسله تیار کرلے شوے دے آگا کسانو تھا چی ایمان روڑے دے پا اللہ او دا اللہ پا پیغمبرانو گوری مخ کے ویلے چی دنیا مثال اللہ بیان کر چی دنیا عارضی دا و فانی دا بیا دو شیان دے انسان مخی دا کے خود بیا دا ویلے چی دنیا دا جلق بلق او دا دے خواست و زینت و خوگوال و شنوال دا متاع الغرور دے بے اصلی شی خلق تو خود وسابقوا الى مغفرة من ربكم وسابقوا الى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والارض اعدت للذين امنوا بالله ورسله تاسو چ مسابقہ کوي د جنت په ګټلو کې اوکي چاته تاسو چ مسابقہ کوي د الله د مغفرت په ګټلو کې مسابقہ اوکي چې تربور دې افته کې یو کړه تهجد کوي تیار افر اورس کا چاغا یو لک روپے اللہ پلار کے انفاق کے وہ صدقہ کئی تو کوشش کر چاغا نڑے رہ صدقہ کس جنت تلاٹ جنت کے مسابقہ کئی یعنی دنیا گٹلو کے مسابقے میں کوئی پر کوشش کوئی چاہ حلال مالو گٹے غمن نہ دے خدے خو اصل یعنی دا مسابقے اصل میدان دا جنت گٹل او دا مغفرت گٹل دی ما صاب من مصیبت فی الارض اگر چ رسی کی کم مصیبت پزما کا کے انسانان ہوتا نہ آغا مکہ ویدہ مانا فیا کئی ما صاب من مصیبت فی الارض نرسیگی س مصیبت پز مکہ کے ولا فی انفسکم او نست سپ نفسونو کے الا فی کتاب من قبل ان نبرعها مگر دا پیو کتاب کی لکلی مخ کے دا آغین چمنگے تخلیق کو نبرعها نخلقها یعنی چی دا منگ زمکہ کے واقع کو او خلق کوی دا دا دین مخ کے پیو کتاب کی لکل شوی چدا بخلقی کی پپلانی تاریخ پپلانی وقت کی پپلانی زے کی پپلانی سڑی و پپلانی قوم نو التے بے امنگ تخلیق کو لکل شوے مخ کے نہیں ادے مانا دادا چی کم تکلیف راو رسی گی مایو سکے گئی ماں دا مخ کے نہ اللہ لکھ ان نہ ذالک علی اللہ یسیر یقین اندا کار اللہ بانے آسان دے وہ سویدا خبر میں ولے درتا اکڑا فرمائی لکھے لا تأسوا علی ما فاتکم دے دا پارا چ غم جن نشی پا اغس چ تا سن فوت شو کس گٹھا دا دنیا تا سن فوت شو لاس نہ موا تا پاگی مغم جن کی گی وای دا اللہ مخ کنا لکلی وام دس بکی دو ولا تفرحوا بما اتاکم او چ مست نشی زلتا ترجمہ قصدن مست کوم زکا فرح اغا خوشالی تا وای چ اغا دا حد نہ وتی چ مست نہ مست نشی پا اغا شی چ اللہ در کڑی وای چ دا بس مخ کنا مات لکلی و اللہ دا بر رسول چپ مس پہ نشے واللہ لا يحب كل مختال فخور او اللہ چ دے نخو خی ار اغ سڑے چ مختالی مختال سمانا متکبر بنعیم الدنیا چ دنیا دے نعمتوں دے وجہ نہ پک قبر رش او بل تپس پک فخور چ فخر کون کی بخل گو بانے چ زدا شیل رم او تین لر عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چ نبی علیہ السلام دے غگ نونی ولم یا غلیم اے لکے او لکے او احفظ اللہ یحفظک دا اللہ دا حکمونو دا اللہ دا شریعت او دا دین دا امرونو خیال ساتا اللہ بستا خیال ساتی اللہ با دا حفاظت ہوگی تا دا اللہ دا اوامر و حفاظت کوا اللہ بستا حفاظت ہوگی احفظ اللہ یحفظک احفظ اللہ تجدہ امامک دا اللہ دا حکمونو خیال ساتا اللہ با مخت مومے یعنی ہر کار کے بعد اللہ استام رستہ او مدد کی واعلم انما اصابک لم یکن لیخطئک
په دې پوه شه چې کوم تکلیف درته ورسېده هغه تا نه خطا کېد. وانما اخطاك لم يكن ليصيبك، او چې کوم در ونه رسېده جنګ وشو خلق مړه شو ته پاتې شوې، بس ته دا ته نه مړ کېدې چې د ګولۍ منځ کې وې. چې کوم در ونه رسېده کوم تکلیف، او بس هغه نه در رسېده، هغه الله همدغسې لیکلی و. ورته ویلي چې جفت الصحف، پاڼې وچې شوي، نور نوی شی پکې نه لیکل کېږي. ورفعت الاقلام، او د لیکلو قلمونه پورته شوي دي. او بیا ورته ویلي وعلم، پوه شه په دې خبره باندې که انسانان او پیریان ټول رایوځی شي، علا ان ینفعوک بشیء لن ینفعوک الا ما کتب الله لک، که انسانان او پیریان یوځی شي چې تا ته څه فایده ورسوي نیشي رسوی، مګر همغه شی به رسیږي چې کوم الله لیکلی. او په دې هم پوه شه که انسانان او پیریان یوځی شي، علا ان یدروک بشیء، چې تا ته څه تکلیف ورسوي، نو لن يضرك الا ما كتبه الله عليك، يا الا ما كتب الله عليك، نشي رسوي مگر ما غشي رسي چې الله تاتا لیکل دي. غالبا دې پسې به دار اغله چې جفت الصحف ورفعت الاقلام، پانی وچ شو یو قلمونه پورته شو نور څه شي نکی. خو حدیث مفهوم ما تقریبا بیان په دې خبره باندې پوښ وکړ. نو دا مسله چې دا قران کې بیان شوی، نو دا رسول الله ابن عباس ته دغس بیان ولا دا تقدیر عقیده دا. الذين دغه کبر جن چې په دنیا مسشوي دا خلک دی بخلون، چې بخل کوي او سګوتی یو روپۍ نه ورکوي. اسې خلکو ته وایي دا پټي مې دي، دا ځمکه مې دي، دا جایداد مې دي، دا بلډنګونه مې دي، خو چې د ورکړې ځای راشي بیا د جومات چنده کې زوړ لسګونه چي. په دې خبره باندې پوه شو که پوه نه شو؟ اسې یادې خپل مال دولت ډېر، هلکه چې د ورکړې ځای راغی بیا هېڅ شی نه وي، داسې ما ډېر لیدلي، یو خو مې خپه کړ، مې ته خو هسې لګیا یې فضول لګیا، هسې وایي چې دا مې دا دی، دا مې دا دی، دا مې دا دی. هسې فل اسلام مومونو هغه راته ویلې چې مخامخ به دې ورته نه ویلې. ما زویه زه سیاسي رهبر نه یم، زه ملا یم، زه باید مخامخ خلکو ته یم چې تا کې دا عیب دی. مې ته خو هسې لګیا یې تش خبرې کوې، ته خو د الله په لار کې هېڅ قرباني نه شې ورکوي، خپل مالونه خلکو ته یادې، ستا د مال موږ ته څه پیدا نه، موږ ځان ته غواړو دین کار کې لګاوه، خمې خپک. نو الله وایي دا بخیلانی، ویأمرون الناس بالبخل، او امر کوي خلکو ته په بخل باندې، خپل هم بخیلانی، بل هم ویری چې ګوره پیسې ورنه کړي چې غریب بشي. ومن یتولا، الله فرمایي چې څوک اعراض وکړي د انفاق نه، فإن الله هو الغني الحميد، نو بشک الله غنی دی، هغه بندگان ته محتاج نه دی. انفاق او د مال لګولو امر چې الله بندگانو ته کړی دی، د پاره چې هغه پکې خپله فایده ده، کنه الله چاته محتاج خو نه دی، او نه الله ځان ته اخلي. او الله الحمید، حمید دی، په خپل ذات کې محمود دی، په خپل ذات کې چې دی هغه ستایل شوی دی، ته چا حمد او ثنا ته اجت نه لري. چې بنده ته وایي زما حمد او ثنا وکړه، هغې باندې هغه زیاتېږي نه، نه بادشاهي کې څه زیاتوالی راځي، دا د بنده خپله فایده. هغه غني دی، د چا انفاق ته اجت نشته، هغه چې وایي انفاق وکړه هغې کې د بنده خپله فایده ده. لقد ارسلنا رسلنا بالبينات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وانزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب ان الله قوي عزيز. مخکې آیاتونو کې د انفاق باره کې امر وشو چې تاسو د الله په لار کې مال ورکړئ، هغه کې دام شامل دي چې یتیمانو ته، کونډو ته، مسکینانو ته. خو دې صورت کې غټ د انفاق اصلي موضوع چې وه هغه د جهاد فی سبیل الله په موضوع، د دین د اشاعت مسله وه، د دین د سربلندۍ او د دین د غلبې په جد و جهد کې، او د هغه مشن او د رسالت په تقویت کې چې انبیاو ته الله رب العالمین ورکړی دی او قیامت پورې به جاری، هغې باره کې دا امر شوی. اوس په 15 نمبر آیت کې الله دې خبرې ته واضح اشاره کړي چې دا د انفاق امر چې وشو، دا د اقامت دین او د غلبې دین او د غلبې اسلام او د اشاعت اسلام په جد و جهد کې دا ولګوي.
فرمای لقد ارسلنا رسلنا بالبينات یقینا مون لګلی د خپل پیغمبران بینات سره سرګند واضح دلیلونه سره معجزو سره سرګند دلیلونه سره وانزلنا معهم الكتاب والميزان امون پیغمبرانو سره نازل کړی د کتاب والميزان او تلا تلا نه مطلب دی نظام انصاف د تلی لغوی معنی مراد نه ده کوم پیغمبر راغلی چې په شی ترازو د انصاف نظام مور سره نازل کړی داسې یو شریعت مو ورکړی چې د هغې مثال د تلی دی هغې باندې عقاید هم تلل کیږي افکار هم تلل کیږي خیالات هم تلل کیږي اعمال هم تلل کیږي انصاف هم پکیږي د انسانانو حقوق هم پکې تعینیږي د انسان او د الله منځ کې چې کوم رابطه ده هغه هم پرې تلل کیږي داسې تله ده چې هغه هم مادي شیان تلي او طولی او وزنی او هم چې دی نور عقاید او اعمال او اخلاق هغه هم تلي د خلکو خصومتونه کې هم فیصله پرې کوي دلته عمومي د انصاف یو سیستم مراد ولې الله دا تله کته کړه ليقوم الناس بالقسط دې د پاره چې خلک ودرېږي په انصاف په عقیده کې فکر کې خیالاتو کې برخورد کې تعامل کې ترجیحاتو په تعین کې حکومت سره په تعامل کې حکومت د رعیت سره په تعامل کې په دې ټولو تعاملاتو کې انسان الله سره په تعامل کې او صحابي وی کنه زه په ټوله شپه مونځ کوم نبی علیه السلام داسې بنه کوي مونځ به هم کوي وده کېږي به هم او ښځې څخه به هم ځئ یوې زه به ټوله شپه روژه نیسم ټول اوبخی ټوله ورځ به زه روژه نیسم ټول کال عمر وینا داسې به نه کوي زه د الله پیغمبر روژه نیسم خورم په دې باندې پوه شو که نو حتی الله سره په روابطو کې انصاف قسط چې د انسان بدن هم ډېر متضرر نه شي حقوق العباد هم متضرر نه شي د ښځې حقوق هم متضرر نه شي د خپلوانانو حقوق هم متضرر نه شي والميزان داسې یو نظام او سیستم او نظام عدل او انصاف الله نازل کړی ليقوم الناس بالقسط چې خلک انصاف باندې ودرېږي په دې ټولو تعاملاتو کې اوس که دې نه مراد دا وی چې تلې نه بس تله مراد ده او ساده معنی یې کوي نو بیا خو به داسې نه وویلي چې خلک په انصاف ودرېږي بیا به ویلي چې دوکانداران تول ښه وکړي خو تله ونه چې دوکاندار پرې تول ښه کوي خو یو خو هغوی تله مې راغله تلا مې نازله کړه بل خواته ویل یقوم الناس بالقسط ټول خلق ټول خلق چې په قسط او په انصاف او په عدل باندې ودرېږي نو خپل قرآن وایي چې د تلې نه مراد د عدل او د انصاف سیستم دی وانزلنا الحديد او موږ نازله کړې د اوسپنه د نزول نه مطلب دلته دی د انزال نه مطلب دلته دی تخلیق یعنی موږ تخلیق کړې د اوسپنه اوسپنه پیدا کړې فی باس شدید په هغې کې زور دی ډیر و منافع للناس او خلکو ته پکې ډېرې فائدې هم دي ډېر شانتي جوړي ډېر کارونو کې استعمالي دې ځای کې چا نقطه لیکلې ده نقطه دې ته تفسیر نه وي نقطه وایي ښه وایي الله وایي چې اوسپنه کې خلکو ته ډېرې فائدې دي نو د هغې اصله معنی خو دا ده چې ډېرو شیانو کې انسانانو ته پکارېږي استفاده ترې کوي خو دې ته نقطه وایي نقطه پکې دا لیکلې وي قرآن نه دا معلومیږي نقطه پکې دا ده چې څوک د اوسپنې کاروبار کوي نو تاوان به نه کوي الله وایي ومنافع للناس خلکو ته پکې فائدې دي دې ته نقطه وایي دا د خلکو خپل برداشت دی اسنه چا اوسپنې دوکان کې تاوان کړی تاسو ما پسې راشي وليعلم الله من ينصره ورسله بالغیب ولې اوسپنه پیدا کړه زور هم پکې دی او فائدې هم پکې خلکو ته شته چې بیل کې الله جدا کې الله هغه خلق چې نصرت کې حکومت کوي الله سره او د الله پیغمبرانو سره په غیبه څه معنا چې هغه د پیغمبرانو په مرسته کې چې الله یې نه دی لیدلی په غیبه کې د پیغمبرانو په مرسته کې اوسپنې تلاش کوي او د الله په لار کې جهاد او جنگ برپا کوي د اسلامي نظام عدل او انصاف دپاره چې کوم سره الله پیغمبران لیکلي انزلنا معهم الكتاب والميزان اگر دپر جنگو ان الله قوی عزیز بیشک الله قوی دے او غالب دے سمانا یعنی الله دا جنگ خپل هم سر تر سویش ازور ور دے کمزور نه دے او غالب دے سو گا مغلوب وے نشی خل یعلم الله چې الله بیل کی جدا کی دا
د منافقانونا د ضعيف الايمانونا کوم خلق هغه خلق چې الله او د رسولانو مدد په دې خبره باندې پوه شو کپین سو قرباني ورکه دین د پاره چې هغه بیل کې الله نو د دې آیت د مخکنی آیتونو سره په دات شو چې انفاق د الله د دین د غلبې د پاره الانفاق د الله د دین د اشاعت او د خوراولو د پاره چې هغه د غلبې اساس ولقد ارسلنا نوحا وابراهيم او يقينا من لغلي نوح عليه السلام وابراهيم عليه السلام وجعلنا في ذريته وجعلنا في ذريتهم النبوه والكتاب او من غرزوله د اغي په ذريه کې د اغي په اولادونو کې نبوت او کتاب پیغمبرانو مقرر کړیو کتابونو مقرر کړیو د نوح په اولاد کې خود نوح عليه السلام نه پس چې پیغمبران راغلي د نوح په اولاد کې او د ابراهيم عليه السلام نه پس رسول الله پر چې څومره پیغمبران اغلي د ابراهيم په اولاد کې فمنهم مهتد بعضي د اولادې د دوی نه پس مل روان دي و كثير منهم فاسقون او د دې په اولاده کې ډیر خلک چې دي هغه فاسقان دي سرکشي کوي ثم قفينا على آثارهم برسلنا بیا پر لپسې مونږ اولېګل د دې په آثارو باندې د دې په نقش قدم باندې برسلنا خپل پیغمبران قفا يقفو تقفية تقفية قفا ستوي تقفية قفا يقفو ده مجرد تقفية تقفانا غستل شيء قفا ستوي تقفية ست بسات كولو يو پیغمبر لگه ورپسې بلو لگه مون پختو کې ورپسې وای ورپسې بلو لگه ورپسې بلو وقفینا علی آثارهم برسولنا او پسټ پسټ مون لګل دی پس خپل پیغمبران دی خو هغه لغوی معنا مې دته وکړه مقصد دا دی چې دی پسې هم د دی په نقش قدم باندې دی پسې هم پیغمبران خپل ولېګل وقفینا بعیسی ابن مریم او ورپسې هم لګی عیسی ابن مریم دا مغه معنا ده واتیناه الانجیل او موږ ورکړې عیسی ابن مریم ته انجیل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة او موږ ګرځولې او د هغه خلکو په زړونو کې چې هغه تابعداري د عیسی ابن مریم کړې و رأفة نرمي و رحمتا او رحمت یعنی څوک به چې ولید مظلوم مسكين هغه سره به همدردي پیدا کړه رحمت هغه ته به د فائدې ورکولو کوشش کړه اصل کې دا دوه صفتونه عیسی علیه السلام کې ډېر زیات انسانانو سره ډېر همدرد او انسانانو سره ډېر همدردي وه نو الله دا صفتونه د هغه صحابه او ته مسیحیانو ته چې هغه د هماغه وخت مسلمانانو الله دا د صفتونه هغوی ته هم نقل کړه ورهبانیت ابتدعوها ما کتبناها علیهم الا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعایتها او رهبانیت چې دی دی د بدعت په شکل کې ایجاد دا موږ په لیکلې نو الا مگر د دې لپاره ایجاد کړ ابتغاء رضوان الله چې د الله د رضامندۍ طلب وکړي خو الله وی فما رعوها قرعاته نو دې رعایتونو کې د امغه رهبانیت هم صحیح رعایت دا د آیتونو ترجمه شو رهبانیت بفتح الراء را باندې چې فتح وای سمانا ورکی فارسی کې معنا دا مسلک خوف زدگی د خوف زدگی مسلک د خوف زدگی مسلک رهبانیت بزم الراء سمانا رهبانیت مسلک خوف زدگان یعنی د خوف زدگان او د ویریدونکو مسلک د ویریدونکو د خوف زدگان او مسلک او اصطلاح کې رهبانیت وای تارک الدنیا کې دلوتا دنیا پرې خودل ګوري خوف خپلته پکې راغلی کړ دنیا پرې خودل د خوف لعمل دنیا پرې خودل او د دنیا معاملات پرې خودل د ویرې د وجنه د چا ویره یا خو به د چا د ظلم خوفی
چا د ظلم نه وریږي نو بس دنیا غته پرې دی ته پټېږي. یا د دنیا د فتنو خوف چې دنیا کې زکه مصروف شم مشغول شم د دنیا فتنې به ما گمراه کی او خراب به مې کید الله لار نه به مې واړې لکه شیخ سادی چې ویلې. او یا د نفس د کمزوري او خوف چې ولا زما نفس کمزور دی زه دنیای کارونه کوي نش. شیخ سادی وای چې بزرگ دې دم اندر کو حساره قناعت کر د از دنیا بغاره چرا گفتم بشار اندر نه آئی کہ بحر بند از دل برکشائی بگفت درشار پری رویان نغزن چگل بسیار و شد فیلان بلغزن. اوی خار کڈیر خیستہ خیستہ خلق دی گزال تلاڑا منو زبا اخوئے نو خدا دے چام دے غرک ناستے. یا دا نفس دا کمزوری دا خوف یا دا دنیا دا فتنو دا خوف او یا دا چا ظالم بادشاہ دا خوف یا دا بل ظالم دا خوف نہ تو دنیا پرے دی. مسیحیت کے چ اول رہبانیت ایجاد شوی نو د ظالم و بادشاہانو د وجنه شوی د دې عالمانو بچی د دین خبره کوله د حق خبره به کوله نو ظالم و بادشاہانو د ظالم و بادشاہانو ملګرو بدی ته تکلیفونه اور کول ډیر وجل. امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ دا موضوع تفصیل سره لیکلی کو سو غواړي چې ځان په خپوی کینو قرطبی دی وګوري. او تفهیم القران هم دا موضوع خه تفصیل سره لیکلی قرطبی نه ماغه کې تفصیل ډیر دی ځکه د نورو تفسیرونو مشانه غست. نو دا غریبانان بیا څه چې دی داسې وشو چې چا خپل خپلوانو نو دوی ته جگ جگ برجونه جوړ کړل هلته به د الله عبادت کو او ډوډۍ او اوبه به ورته په زوړندي کې خېږوله څپړی مړی به زوړن کا هغه کې به ډوډۍ به ورته کېښودې هغه به خپل اودس کوو خپل موز به عمل ته کوو دنیا ته نه کته کېدل او څه ووجل. او څه چې پکې خپلوان په کاپیرو کې نو په ملحدینو بدینو کې نو هغه چې دی بیا ځنګلونو غرونو ته وتښتېدل خو دین یې پرې نه خوده. بیا هغه ځنګلونو غرونو کې بیا پاڼې خوړې د ونو یو شي بل شي هغه هلته مړه شو. نو دا په دی کې د رهبانیت د ایجاد چې دی اساس دی اساس دغه په دی باندې خوف زدگی راغله. نبی علیه السلام فرمایلی لا رهبانیت فی الاسلام اسلام کې رهبانیت نشته ترک دنیا نشته. بل حدیث کرا غلی ورهبانیت هذه الامه الجهاد فی سبیل اللہ د دې امت رهبانیت جهاد فی سبیل اللہ مسلمانان به تختی نه مقابله بکی د بیدینی او د الحاد او د بیدین حکمرانان مقابله بکی. دا حدیث روایت کړی دی مسند احمد ابن حنبل کے امام احمد ابن حنبل سے او مسند ابو یعلا کے ابو یعلا موسلی. دا رهبانیتن چې منسوب دی نو دا منسوب دی په یو فعل باندې چې هغه مقدر دی مخکې د رهبانیت نه او شاتنه ابتدعو د هغې تفسیر یې کړی دی. یعنی ابتدعو رهبانیتن ابتدعوها صحیح دی کنه. نو دا دوم ابتدعو په اول ابتدعو باندې دال دے و دلالت پہ کئی نو اولنے حضب شوئے دا بدعت پہ شکل کے دی ایجاد کا رہبانیت چھ دا بدعت پہ شکل کی ایجاد کا ما کتبنا علیہم دا منگ پہ نو لکلے منگ دانے ہوئے لی چتا سو تر کے دنیا ہو کئی منگ ہوئے لی چتا سو جہاد ہو کئی دا اللہ پاک بلار کے اگئی تم دا حکم اللہ میں اقبال ہوئے چی پیرے رومینا مرید ہندی پختنا اکڑا کاروبار خسروی یا راہبی کیا ہے آخر غایت کار نبی دا مرید ہندی پختنا اکڑا دے پیر رومینا تخیل دے پیغمبران بچائی تر اگلی دی اوکا ملنگی تا نو پیر رومی جواب اور مرید ہندی تا چ مصلحت در دین عیسیٰ غارو کو مصلحت در دین ما جنگو شکو اگر دی عیسیٰ علیہ السلام خلقو اگر مصلحت خپل پا غرونو کې او ځنګلونو کې او سوریو کې پیدا کړو او زمونږ دین کې مونږ ته صفا ویل شوی چې دلته مصلحت جنگ او شکو دا دې کې مصلحت دی مسلمانان به ذلت نه قبلی بلکې د الله په لار کې به جهاد کوي او دین به غالب وي. نبی علیه السلام فرمایلی اللهم احینی سعیدا و امتنی شهیدا
الله تما تر سعادت جون راکی او کدا سعادت جون نی نبیا ما تر شهادت مر من مات لم يغزو ولم ينوي الغزو مات على شعبة من النفاق جو سڑے مر شو نے غزا کڑی نے غزا نیتی رسول اللہ وی دا منافقت پے شبا باندې مر شو دا حدیث بخاری روایت کر مکہ چ فتح شو رسول اللہ ولا ہجرت بعد الفتح دا فتح نہ پس نور ہجرت نشتا ولکن جہاد او نیہ یا عملی جہادی مسلمانان بکی او یا بنیتی نو دید رہبانیت نہ منی شو وی دی یو ترجمہ خدا تما وکړه بلا ترجمہ رہبانیت چې دی ایجاد ک نور خبره غدا خبره په الا کې ده الا ابتغاء رضوان الله یو معنا دا ده چې دا دی لپاره ایجاد ک چې الله رضا ولټي بلا معنا دا ده یعنی ورهبانیت نب تدعوها رہبانیت چې دی د بدعت په شکل کې ایجاد ک ما كتبنا عليهم دا خو مونږ په دې نه ولیکلی الا مگر مونږ په دې باندې لیکلی وه ابتغاء د رضوان د الله مونږ په دې دا لیکلی وه چې د الله د رضا طلب وکړي هغې د الله د رضا طلب ته د رهبانیت شکل ورک دومه ترجمه دا اوله ترجمه دا ده چې دا استثناء د بره نه ده یعنی ابتدعوا رهبانیتا ابتدعوها الا ابتغاء مرضاء رضوان الله اغین استثناء ده سو کوئی چیز وما کتبنا علیہم نہ استثناء ده پدی خبر باندې پوښ کپې نش دا دوړ ترجمه مهمه دی پدې ځکه زکه د رهبانیت مسله په دین کې وړه مسله نه ده فما راوها حق رعایتها بیا دې دا رهبانیت صحیح رعایت مونږ کړه رهبانیت کې دا چې واده بنه کې او بدن ته تکلیف ورکې او نکاح بنه کې نو بیا به دا راهبانو چې ده پسته چې وران راهبان پیدا شو نو هغه به بیا زناګانې کولې نکانه خلق منه کوي چې دا ثواب دی او بیا زنا کوي نو الله وی ځکه دی د هغې صحیح رعایت هم ونه شو کړی چې خپله کوم شی جوړ کړی فاتین الذین آمنوا منهم اجرهم نو موږ ورکړی وو هغه کسانو ته چې ایمان راوړی او په دوی کې د دوی اجر وکثیر منهم فاسقون او ډیر په دې کې فاسقان او سرکشانو یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله هغه خلکو چې ایمان راوړی د الله تقوا غوره کوي نا فرمانے وزانو ساتے وامنو او ایمان روڑی بی رسولی ہی دا اللہ پر رسول یؤتکم اللہ بدر کی کفلین دو برخے من رحمتی ہی دخبل رحمتنا یعنی یو اجر دنیا کے در کی بل بدین کے در کی اس مخ کے راگل یا ایوہ اللذین آمنو اے غخلو چی ایمان روڑی اتقو اللہ بیاورتوی وامنو د دوم امینو مطلب دا دی و اخلصو فی الایمان اغه مخکم چې کوم ایمان راوړی دی هغه کې خم مخلص شي ایمان کې مخلص پیدا کړي په خپل پر رسول الله باندې چې کوم ایمان دی نو هغه کې اخلاص پیدا کړي الله په دور کې دبر خیر خپل رحمت نا و یجعل لكم نورا او وبگرځي الله تاسو ته نور یو رڼا به الله درکې دا غیر رڼا په وجه به تاسو پوهیږي چې ښه کار کم دی بد کم زړه کې الله یو بیداری واچي تم شو نبیه ګرځي به تاسو دغې رڼا سره یعنې دا رڼا به دنیا کې ترسره یو سړی چې غواړي چې زه په غلطه لار لاړ نه شم هغې ته الله ښه لاره ښیي والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا وان الله لمع المحسنین دا د هغې تفسیر دی ویغفر لکم الله به درته بخښنه وکړي ويغفر لكم والله بدر تبخنو كي والله والله غفور رحيم بخن كو ميرا باندي ده ده مانا سشوا چه عام مومن سر اغا بصيرت او اغا رنان ني عام مومن سر چه پلار او دنیا لوٹكه كور كيخ ده ده ايمان رنان الله مخلصون و مومنون تور كي قور يا ايوه الذين امر تقول الله آمنوا برسوله مفسرين وي دلتا مراد اخلاص في الايمان مراد مؤمنین مخلصین او مؤمنین صادقین او رښتونی مؤمنان چې کوم الله جنت ته درنه کوي هغې ته به الله رب العالمین دا رڼا ورکوي لئلا یعلم اهل الکتاب الله یقدرون علی شیء من فضل الله وان الفضل بید الله یؤتیه من یشاء والله ذو الفضل العلی عظیم لئلا یعلم کې دا لا چې دی دا زائد دی لا
چلا زائد شو نو معنا سشوا لیعلم اهل الكتاب دے دا پارا چھ پوشی اهل کتاب اللہ یقدرون چھ دی قادر ندی علا شئ من فضل اللہ پس شی باندے دا اللہ دا فضلنا اهل کتاب دا ویلی چھ دا پیغمبر پا بنی اسرائیل کو لی رنگا چھ پا بنی اسماعیل کو را نو اللہ وی تاسو مخلصانا ایمان راوڑے او اللہ رب العالمین بتاسو ترانا در کی واغرانا کے بتاسو روانی او دو برخی اجر با اللہ در کی دنیا کے ماخرت کم او بمبخی چھ اہل کتاب پویشی چھ دی قادر ندی پس شی باندے دا اللہ دا فضل نا یعنی اللہ خپل فضل پا خپل خو خویش دی دا اللہ پا قدر دا اللہ پا فضل بانے قادر ندی کدی دا اللہ فضل دا دی پلاس کے وینو تاست بیدون درجے چرت در کڑے وی ستاسو ژوند سم شي دنیا کې د اخلاق او اعمالو په سلسله کې په یو سمه لار باندې روان شي او تاسو سم شي نو هغوی به پوه شي چې وایي مونږ خو د الله په فضل باندې قادر نه یو فضل خو الله دې ته ورکه پوهیږي که نه چې دا خلک صحیح روان دي ولې اهل کتاب نه پوهېدل هغوی خو د زه د ایمان نه راوړ سم سړی خو هر څوک پېژني وان الفضل بید الله او فضل چې دی د الله پاک په لاس کې دی یوتی ہے اللہ ورکی دا فضل من یشا اگا چاہتا چی اگا اللہ اغواری چی اللہ اغواری نو اگا تا اللہ خپل فضل ورکی صدق اللہ العظیم.